بسم الله الرحمن الرحیم په نړۍ کې څه باندې 12 میلیونه انسانان په کرونا ویروس اخته شوي 15 میلیونه تنو خپل ژوند له لاسه ورکړی او 6.6 میلیونه انسانانو بیا کرونا ویروس ته ماته ورکړې او رغېدلې دي د امریکا جان هاپکن پوهنتون د څېړنو شمیرې ښیي چې په نړۍ کې امریکا برازیل او هندوستان هغه درې هیوادونه دي چې ډیری وګړي یې په کرونا ویروس اخته شوي دي افغانستان نړۍ کې 45 هیواد دی چې 3908 د کرونا پیښې پکې ثبت شوي دي د دې شمیرې څخه 6840 اویا افغانانو کرونا ویروس څخه رغېدلي دي ولې 950 افغانان بیا خپل ژوند له لاسه ورکړ په افغانستان کې بیا داسې انګیرنې هم شته چې ډیری افغانان په کرونا ویروس اخته شوي او ګڼ شمیر یې خپل ژوند له لاسه ورکړی دی چې د عامې روغتیا وزارت لا تر اوسه روغتیایي خدمات ورته نه دي اماده کړي دا چې ولې د عامې روغتیا وزارت په کرونا ویروس اخته شوو افغانانو ته لومړني روغتیایي خدمات نه دي عرضه کړي د عامې روغتیا وزارت د کرونا ویروس په وړاندې د مبارزې ستراتیژي څه ده ستونزې او خنډونه څه دي دا او دې ته ورته پوښتنې به د عامې روغتیا وزارت پخواني سلاحکار ډاکټر باز محمد شیرزاد صاحب چې موږ سره لندن څخه پر لیکه دی وپوښتو شیرزاد صاحب ښه راغلاست او مننه کوو چې موږ ته مو وخت راکړ او په دغه بحث کې مو برخه واخیستله موږ سره سلامونه اتل صاحب تاسو ته مګا تخنیکي همکارانو ته او قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو ته چې همدا لحظه زموږ سره دي او یا وروسته زموږ سره وصل کیږي ټول ته خپل سلامونه او نیکې هیلې لرم کوم ډیره مننه کوم ډاکټر صاحب لومړی بحث د دې نه پایل کو چې د کورونا په وړاندې د عامې روغتیا وزارت غبرګون تاسو څه ډول ارزوئ مطلب دا ده چې غالب صاحب فعلی او که د ابتدا نه له ابتدا څخه بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو دوستانو عزیزانو څنګه چې تاسو ته معلومه ده د دسمبر 2019 کال کې کله چې د کرونا وایرس لومړنۍ پیښې په چین د وهان په ښار کې ولیدل شوې او تر یو اندازې پورې هغه هم دا موضوع مخفي ساتلې وه تر څو چې د جنوري نه وروسته بیا د روغتیا نړیوال سازمان هم په دې رابطه خپل بین المللي سطحه باندې ایمرجنسي اعلان کړه د هغه دم ګړۍ نه تر څو چې د افغانستان پولو ته د کرونا وایرس رارسېدو تقریبا درې میاشتې موده او فرصت موږ لرلو چې د نړۍ د ایمرجنسي د اعلان نه وروسته په دې باندې پوه وو چې دا به ټول نړۍ ته خورېږي او واقعا هلته خلکو ولیدل چې هلته مړینې شته هلته مصابیت شته هلته بدون د دې نه چې دا جنس په نظر کې بدون د دې نه چې مذهب وي سرمایداري غریبي پوه ناپوه ټول په دې ویروس ناروغۍ باندې اخته کېږي او نړۍ پخوا هم د دې تجربه لرله چې هغه د مارس او سارس او داسې پخوا نوې تجربې دي چې هغه تکرار شوي دي د عام روغتیا وزارت د افغانستان دولت لومړی په دې قدم کې باید سیاسي حمایت درلودې او دویم قدم کې د عام روغتیا وزارت په دې ارتباط باندې خپل چمتووالی او په ملي سطح باندې باید دو خپل هماهنګي باید سره تنظیم کړی وي د مختلفو سکتورونو ترمنځ او هغه څه چې باید لازم وي چې دو خپل ځینې ستراتیژیانې د قرنطین د ایجاد دپاره د قرنطین نه د وتلو په خاطر باندې دغه ټولې ستراتیژیانې باید دوی تنظیم کړی وي متاسفانه چې په دې رابطه باندې چې کوم کارونه په دې هغې وخت کې زموږ د عامې روغتیا وزارت د دولت مشرتابه د تحلیف مراسمو دپاره هغوی امادګي نیوله او هغو ته غیر د خپل د قدرت د موضوع نه نور هیڅ ورته دومره مهم نه و چې په دې رابطه باندې دوی باید امادګیان نیولی وی او د عامې روغتیا وزارت هم دا موضوع داسې تقریبا سطحي شکل باندې بلله چې افغانستان ته به د دې ناروغۍ راتګ څنګه یې یابني خو کله چې دې ناروغۍ د ایران دروازې وټکولې او راغله مستقیما ایران ته اولین واقعیت او ایران هم تقریبا د خپلو وګړو د تداوی دپاره پاتې راغلی و نو هغه بیا ډېره مشکله وه چې د افغانانو د تداوی دپاره هم خپل امادګي ونیسي نو همدا وه چې د یو څنګ نه خپله هغه عاجزي په ایران کې ولیده او د مهاجرینو راتګ د افغانستان خواته راڅرخ
په کتلوي شکل باندې دا ماجرین را شروع شو. دلته په لومړي قدم کې تقریبا یو څه اندازه اختلافات د ارګ او د عام روغتیا وزارت ترمنځ د پخوا نه دا موجود و. تقریبا په 15 کالو کې چې ډاکټر فیروز الدین فیروز د روغتیا وزیر و، په دې چون دا د ډاکټر صاحب عبدالله د خوانه معرفي شوې و، همیشه د مختلفو ډوله تهدیداتو د سیسو او توطیو لاندې و چې د 15 کاله موده کې همیشه د یو فرس لاندې د خپل اداره او حاکمیت په عام روغتیا وزارت کې ترسره کړي. هیڅ وخت د په مطلق ډول سیاسي حمایت د پروګرامونو د برنامو په مخ وړلو سره د ارګ د خوانه ورسره موجود نه و. دغه سلسله کې هم تقریبا تر هغه چې موږ ورسره د عام روغتیا وزیر سره په تماس کې و، ورته مې وویل که چېرته ضرورت وي موږ کولی شو چې نه تنها یوازې بلکې په بلجیم کې یا په اروپا کې ځینې نور ډاکټر صاحبان هم سره موافق و چې موږ به په شریکه سره لاړ شو افغانستان ته. اول ته به د عام روغتیا وزارت تر څنګ به خپل هغه څم چې زده یې او د دې پیښو په یو ځای کېدو کې یا د دې پیښې په مخنیوي کې باید خپل هغه ملاتړ د عام روغتیا وزارت سره اعلان په هغو ویلې موږ خپل پلان برنامه جوړه کړې. درې ځله ده چې موږ ارګ ته پیشنهاد وو، تر اوسه موږ لپاره بودجه لازمه ده چې بودجه منظوره شي. بالاخره بودجه منظوره شوه، تقریبا 25 میلیونه ډالر دوی ورته منظور کړه. خو دغه په عین وخت کې دولت یو بل اشتباه وکړه چې د عام روغتیا وزارت ته په بې اعتمادۍ سره په څنګ کې ورسره یو پرلل یو بله موازي اداره جوړه کړه چې د هغې ادارې په راس کې محترم وحید عمر راغستو. ټول بودجه واک اختیار د تبلیغاتو د پروګرامونو ټول د هغه په لاس کې شو. په زمن کې یو مقدار بودجه د افغانستان 4 ولایاتو ته ولېږله. بخنه غواړم دغه ځای کې یو پوښتنه پیدا کېږي، هغه دا ده چې تاسو وایئ چې دلته د وزارت تر څنګ موازي اداره ایجاد کړل ده، دا د دې په خاطر باندې چې وزیر د ملي وحدت حکومت د مخالفې ډلې و، یعنی د نیم د حکومت دغه، نو په دې خاطر باندې ډاکټر صاحب اشرف غني موازي اداره را جوړه کړه د وزارت تر څنګ؟ دا یوازې به د دنی زه فکر کوم چې موږ د افغانستان ادارو ته په کتو سره په هر ادارې لپاره د ارګ د خوانه یو موازي اداره جوړه شوې ده، او د هغې پراس کې یو څوک داسې دی چې تقریبا زه فکر کوم اوس ګورې شورای امنیت موږ پخوا هم درلوده، مګر اوس د تقریبا د کرزي صاحب په وخت کې، مګر اوسني حالت کې چې شورای امنیت کومه ده، نه وزیر دفاع صلاحیت لري، نه وزیر د داخلي صلاحیت لري، نه ریاست د عمومي امنیت ته، ټول سره شورای امنیت سره دی. په اقتصادي چارو کې که تاسو وګورئ چې کومې وزارت مالیه ده یا اقتصاد ده یا تجارت ده، ټولې خریداریانې ټول هر څه چې کېږي داروکات ملي کې بکوي. په همدې شکل باندې د صحت په رابطه هر ادارې ته ته وګورئ په همداشه د عام روغتیا وزارت خپله د دې لپاره د هیلت پروموشن او نور دپارټمنټونه درلودل چې هغه باید د عامه آګاهي پروګرامونه باید دوی مخکې وړي. هغو هم د دې لپاره خپل په څه سیستم تاسو وګورئ، اول دغه ستاسو برنامه زه په دې باندې مطمئن یم چې نسبت د افغانستان هر تلویزیون ته به خلک زیات وي. علت څه دی؟ هر څوک تلیفون ته اکسس لري، تقریبا زیات وګړي لري او انټرنیټ لري او هر څوک دغه برنامه کتلی شي، مګر دوی یوازې د یو څو مشخصو رسنیو سره قرارداد وکړي چې هغه د پخوا د دوی سره په سیستم کې موجود و. اول خو موږ د دې مقایسه باید وکړو چې افغانستان کې څوک شته خلک برخه لري. دویمه موضوع دا چې څوک فیصد خلک بیا د افغانستان چینلونه دغه د خبرو چینلونه همدا و. تقریبا ډېر یو محدود کسانو ته دا خبرداری ورسو او نور د عوامو په منځ کې ورځ په ورځ باندې میکروب خپرېدو، او په عین وخت کې د هماهنګۍ د نه ایجاد په وجه باندې، چون دلته که یو چې منظمه ستراتیژي د قرنطین په خاطر باید جوړه شوې وي او رئیس جمهور دا منظوره کړې وي. د رئیس جمهور خبره فرمان دی، او کله چې فرمان صادر شي ټول ادارې د هغې په اجرا کې مکلف دي او نظارتي ادارې به د هغې څېړنه کوي چې په کوم ځای کې دغه برنامې تطبیقیږي او که نه تطبیقیږي. خو دلته هر ادارې ولایاتو ته بې پوښتنې بودجه ولېږل شوه بدون د پلان نه. لومړۍ درجه ولایاتو ته 100 میلیونه، دویمه درجه ولایت ته 50 میلیونه، او درېیمه درجه ولایاتو ته 40 میلیونه افغانۍ ولېږل شو. پلان ورسره ونه لېږل شو چې دوی په دې رابطه څه وکړي. هر والي په خپل زړه په کوم رقم باندې چا ورباندې اترې واخیستې، چاور باندې د صحت د برخې ډاکټر صاحب
دلته پوښتنه ده چې دغه تاسو ویل چې اوله درجه دویمه درجه او دریمه درجه ولایتونو ته 150 میلیونه افغانۍ واستول شل بدون دی پلانه دا د موازی ادارې چې وېد عمر په راس کې قرار درلود دی ادارې ولېګلې کدي عام روغتیا یا که په ګډه باندې دا ولېګل سولې دا عام روغتیا وزارت ندلېګلې دا پیسې مستقیمه د ورګنای محل د خوانه د ریاست جمهور د خوانه منځوري شوی وي په دوه برخو کې منځوري یو د کورونا فند ته د مجموع کې د کورونا فند په نامه بودجه منځوره شو چې یو برخه د جناب وحید عمر د خوانه مختوړل کده یو څومره پیسې منځوري شوی 25 میلیونه روپۍ په دې ته بعد باندې یوازې د عام روغتیا وزارت ته منځوري شوی وي چې دا غي جملې نه په د 25 میلیونه افغانۍ کا ډالر ا دوبه ډالر دا منځور شوی و ولایتو ته چې څومره بده جوړه کړل شوی ده دا غیر ارقام موږ سره موجود ندي ټول ولایتو ته دا خپل محاسبه غوړیال ته په افغانۍ لګل شوی نو په دې کې کوم ولایت مدبره والیان و د کمیسال د نګرار والی یا مثال د قندار والی منګه ولې دل چې په عمل نه هر څه په شفافیت کې واشه د قراردادو کې څه شوی هغه موږ ته معلوم مګر امر سنوي ته چې کوم موضوعات راورسېدل یو د ترمامیتر الکترونیکی ترمامیتر په زابل کې په 140000 افغانۍ واخستل شو یا مونږ ولیدل چې هغه ترمزونو تاسو ولیدل چې په تقریبا په 15000 هغه د 800 افغانۍ او په 15000 افغانۍ واخستل شو مونږ ولیدل چې هغه ډیر زیات چپرکټونه چې په 15000 افغانۍ او په 15000 او په 40000 افغانۍ باندې په سیستم کې دغه فراخ پښې چا د دې نظارتونه کې او نه د دې د نظارت د فارو کله چې خلکو دغه حالت ولیدو هم د دولت نه متنافره شو هم په سیستم باندې مکمل بې باور شو او هم دلته د بودیجی ډیر غلط استعمال وشو په دې خاطر چې د عام روغتیا وزارت او زمونږ نور ادارو ته په څو مشخص ساحو کې ضرورت وو اول دا ضرورت وو چې اماګاهي پروګرام مختوی شي دویم دا ضرورت وو چې په دې مبارزه کې په لومړني قدم کې طبي پرسونل دی د دې ټولو لپاره باید محافظتي وسایل او تجهیزات واخیستل پدما هغه څه چې هغه مثلا لکه اکسیجن او هغه عاجل درملیز ځکه کورونا ناروغي خو 50% خپل خلک فکیده یوازې 50% هغه کسان چې د هغه متممه امراض درلودل یا زړه سم پوندل او هغه روغتونونو ته ورتل د دې لپاره لازم و چې روغتونونه په منظم شکل باندې یا شي وي او د هیواد په داخلي نقطو کې هغه وایي میدان نه و هغه یو د پاکستان لرو او بل چې د اسلام خلاو دلارو کې د قرنټین مرکزونه جوړ کړی و مګر هیڅ وخت په دې رابطه اقدام نه شو دوه بودیجه په دې خاطر چې د رئیس جمهور دغه چې موږ نه پښتنهونه کې چاجل مصرف کړي دا پیسې راوخستې په تعمیرونو باندې تر اوسه پورې هغه تعمیرونه نه دي جوړ په تعمیرونو باندې مصرف کړي اگر غیر ضروري شانه وخت چې یو پلان موجود نه په دې رابطه باندې او دوا چې موجود و هغه ضرورت و ایوه نه حاصل شوې د اکسیجن دستګاه چې ډېر مهمه وانه خپل شو پرسنل تاسو ورته چې اولین قرباني د صحت ډاکټر صاحبان وو ډاکټر صاحبان د وسایلو د تجهیزاتو د نه موجودیت په وجه د محافظتي دو مصاب شو د منځلاره دویم هغه کار چې تقریبا 5 مهم کارونه چې د عام روغتیا وزارت اوس راځو دي چې د عام روغتیا وزارت باید کړی وي چې په لومړي قدم کې یا دولت کړی په لومړي قدم کې یو منظم پلان او هماهنګي وو منظم پلان دې لپاره هر ادارې باید جوړ کړې وي حج اوقاف او یا امنیتی ادارو چې قرنټین څنګه تامین کړي حج اوقاف شي د عام روغتیا وزارت سره څنګه یو ځای تطبیق وکړي د عام روغتیا وزارت چې وایي چې په لیاز د خدای قرنټین مولوی صاحبان وایي چې دا کافر ته پیدا مسلمان نه نيستي او دا کافر نه دي امنیتی ادارې په خار کې کنټرول تاسو ګوره چې غریب خلک خونه راوته ټول د موټرو والا د نکروزرو والا دا غره وته ټول خار کې د موټر بیروبارو خلکو دلته د بشری مرستو چې چا باید بشری مرستې رسولې وي هغه تاسو ته ورته چې په ډېر بشرمانه شکل باندې تقریبا 2.5 کیلو غنم دا به د دنیا په تاریخ کې ریکارډ دی چې په خلکو ته په ناورین کې 2.5 کیلو غنم د سمپل په شکل باندې ورکړل شو هغه دا وکړه یا مثال د نانوایانو په وسته خبره دا غیته مړه دلته ار خلکو ته بشری مرسته ونه رسیدې د کورونا نه به څوک مړ کېدی یا نه خو د غریبۍ په وجه باندې دلته یو منظم پلان موجود نه و چې غریب او مستحق کورنیو ته هغه بس تور ورسره وشي
غریبی دی یو خانه ګوره کته چې ته قرنطین جوړیږي د قرنطین د ایجاد لپاره باید د مملکت د هر مملکت بیل سیستم دی د مملکت امنیتی شرایط اقتصادي شرایط کلتوري شرایط دغه ټول باید په نظر کې صحیح شرایط دا ټول په نظر کې باید ونیول شي او قرنطین طرحه جوړه شي او د سکتورونو ترمنځ هماهنګي دغه موضوع په قطعي صورت ونه شو څوک چې ستر رقم پوهېده شکل باندې لاړه والی یا د کابل والی د مزار والی په خپل سر باندې د تجارانو تر فشار لاندې قرنطین ختم کړ بله ډاکټر صاحب بله پروژه شروع شو کسان چې په کور کې و هغه د باندې راووته یو دفعې د ویروس د خورېدو سبب شو ویروس په ټولنه کې تاسو ول د چې په څه اندازه مړی تلفات او دایرا وسته ډاکټر صاحب دې برخه ته راځو ډاکټر صاحب دې برخه ته راځو زه بل پوښتنه کوم دلته تاسو څخه تاسو ویل چې اورګان هاي محل دلته لید واخیست او والیانو ته پیسې ولېګلې او هغوی هم بدون د برنامه څخه چې دغه پیسې باید یو خواته مصرف کړي هغوی بعضې تعمیرونه او بعضې داسې کارونه وکړي چې هغه تر نن ورځې پورې نه نتیجه ورکړې ده او تاسو هغه د فساد بیلګې وړاندې کړلې چې مثلا دوی مثلا یو ترموز په 4 روپۍ واخیسته یو چپرکټې په 4 واخیسته یو ترمامیتر یې په 4 واخیسته دغه څو دا پیسې مصرف شي او خپل مصرف تیر کړي دغه ستونزه چې کله پیل شوله عامې روغتیا وزارت څو وکړل خبرګونی څو چې و پختل یا هیڅ د عام روغتیا وزارت په دې ارتباط باندې صلاحیت نه و چې د دینه پختنه وکړي ځکه د والیانو بودوجه دا غوي ده عام روغتیا وزارت باید په خپل سیستم کې کار کړی وي د عام روغتیا وزارت ته مهمه دا و چې په لومړي قدم کې د دوی هغه ته محافظتي وسایل او تشخیصات چون دغه حالت یو ځل په ټوله نړۍ کې رامنځته شو پروازونه قطع او امکانات نه و هغه چې د دوی سره موجود و اغه توضیح شو او د نورو وسیلات امپاناتو کمبود په داخله د مملکت کې ډیر زیاتو نو په همدې خاطر باندې دوه عاجل مرسته وغوښته د بانک جهانی نه بانک جهانی د دې لپاره 100 میلیون ډالر مرسته نور وسره اعلان کړ دور د دې 100 میلیون ډالر په وجه باندې په هوا ټول هوا کې د 900 بسترو د ایجاد موضوع رامنځته کړ او د بانک جهانی اصول هم دا و چې مونږه دا پیسې دولت ته نه ورکو دا پیسې مونږ مؤسسات ته ورکو چې ان جوګانو د خونه کې دا قرارداد وشي او دا نه سبب بستر ایجاد شي مونږ باغې ته پیسې ورکو د بسترونو د ایجاد او د هغه د مصارف او د افغانستان په څلور د شولایت کې دغه پیسې بانک جهانی اعلان کړي او مؤسساتو ته د پاره پروپوزلونه ورکړه چې دا مې روغتیا وزارت تر منځګړیتوب سره دوه دا پروپوزلونه مخکې کړه او خپل قرارداد وکړي او د دې نه متوقع نیمایي نه زیاتې پیسې د سامان آلاتو تجهیزات وي نو هغه دولت ته ور نکړي هغه د پاره منځګړې اداره د یونیسف او ایشین ډیولپمنت بانک دا دواړه په نظر کې ونیول چې دوی باید د خریداري وکړي او هغه ته تجهیزات او خریداریان چې دوی باید د محافظتي وسایلو د اکسیجن د ځګاګانې دا هر څه تر نن ورځې پورې هغه پیسې د دوی سره دی او دا او سامان وسایل تر اوسه پورې افغانستان ته لیدل رسیدلي نو دغه پروسه یو مستقیم نظارت غوښتو چې دغه نظارت باید شوی وي کله چې موجود نظارت شو دفتن د عامې روغتیا وزارت په سټرکچر کې تغییرات راغله ګوره دغه تغییرات یو ډیر عجولانه تصمیم وو که هر چا کړي په هر مرحله کې کړي وي ځکه چې ته ملامت او سلامت موضوع باید وښته د پیښه د کنټرول نشي وي په هر کور کې کومه ګورو کې یو شخصي او کور مثال ورکو چې ته جګړې نمره د ټولو ته په تلاش داده چې دا جګړه ختم شي کله چې جګړه ختم شي به دغه په لاملونو باندې باس کړي د ملامت او سلامت موضوع وښته ده نو دلته دا موضوع نه شو دا فدانې درې موینان تغییر کړه درې موینانو د تغییر سره منګولې د چترتو دا نیو کسان تاسو په سیستم باندې حاکم کیږي تاسو دا معلومات تقریبا یو څه موده په دې باندې تیر شو په دې موضوع تقریبا یو دومره وخت نه و تیر چې عاجل ډاکټر فیروز تخپل دند نه لری شو په دې وخت باندې د څه کس را وستو چې هغه ډاکټر فیروز سره تقریبا اتم میاشتې موین پاتې شوی او ټول دغه تمشته په کانفلیکټ کې تیر شوی په توتیو د سیسو او په پروګرامونو کې ځکه چې کله چې ریاست جمهوریت د دې لپاره هیئت تین کې ویل دوی چې موین ملامت ده او پاغل ته د فساد بیل گیو د سیسمونه ول ده نو د دولتي وزارت نه تبدیل کړي د اقتصاد وزارت هغه شخص دوباره به د سیستم ته راغی کله چې هغه راغی د کوم ورځ نه راغلی دا هغه ورځ نه په انتقام جوړ باندې دا مصروف کوم کسان چې ډاکټر فیروز مقرر کړی و یو په یو هغه ورکی کوم کسانو چې په هغه وخت کې د دنه تحقیق کړو او په تفتیش ریاست د کابل
منابع بشری را وختي درګر ده چې د کوم کسان چې واجه هغه باید پورو پورو پسته سره ختم کړي. دغه سړی یو غیر نورمال سړی دی او په هر ځای کې په خی په بسنا کې کار کړی د هغې نشړل شوی په وزارت ستامه کې کار کړی او د نشړل شوی. نو دغه ټول هر څه باعث شو چې اوس یو عمومي کانفلیکټ رامنځته دی. تقریبا هغه راپورونه چې موږ ته اوس رسېږي د ده په دفتر کې د شپې د اتو نه وروسته ځینې غیر مسؤول کسان راځي د سه ناستې میټینګونه نیسي او هغه کسان چې د سره په فکري لحاظ په سمتي لحاظ او په ژبني لحاظ ورسره یو دي مشورې ورکوي چې د هغې په سلسله کې تاسو ولیدل چې هغه ډاکټر صاحبان چې په رضاکار ډول باندې چې ټول دې برخې ته راځم یعنی د یو فکری تاسو د یو عقیدتي تاسو د مخې نه اداره کسان د افغان جاپان روغتون نه رخصت کړه هغه کسان بدون د امتیاز نه ګوره دوه ولنټیر په صفت باندې هلته کار کولو دغه ټول هغه څه دي چې دغه عقدې دي دا کسان اوس دوه کارو باندې مسؤول دي یو په د عقدې په د بډاس په ایستلو باندې او دویمه موضوع د کمپاین موضوع ده بله چې هر وکیل ورته څوک کې دا باید مقرر کړي تر څو په ولسی جرګه کې دوی رای وایي دغه ټول هغه څه د اوس دی سبب دی چې خلک بیخي د خلکو یاده وتلي او یو لوی اشتباه چې وکړه هغه د خلکو خرڅول د ناروغانو خرڅول په خصوصي سکتور دی بدون د دې نه چې دوه د ارزیابي وکړي چې خصوصي سکتور څومره ظرفیت لري خصوصي سکتور د ایزولیشن وارد لري که نه لري خصوصي سکتور د کرونا ناروغۍ په تداوی په رابطه ترنچوي ډاکټر صاحبان لري که نه لري د خصوصي سکتور د پی سي آر ماشینونه یا د ټیسټ ظرفیت لري او که نه لري دو دا خصوصي سکتور ته مراجعه کوي نن ورځ تاسو که په ارقامو کې لیدلي چې زموږ ارقام ولا ډیر کم شوي دي کرونا په خپو کړی ده خلکو اعتماد په دولتي روغتونونو کم دی دولتي روغتونو ته څوک نه ورځي تاسو دغه ارقام د سیټي له ډاکټر چې نن د زیات ټیسټونه کړي بله خصوصي سکتور یو بل ډاکټر زما غاوره بله د دولت خو یو د ټیسټ او موجوده ناروغانو په اساس باندې راپور ورکړي دراله کې زمونږ د مهني شمیره په دورس کې څونم زیاته ده او د ناروغانو د مصابیت شمیره په هر ورځ د 5000 او 6000 نه زیاته ده نو که چېرته ډاکټر صاحب تاسو د ستونزو خبره وکړه ډاکټر صاحب تاسو د ستونزو خبره وکړه او د شتن مسائل مو وویل په دغه یو حالت کې ځکه تاسو د روغتیا وزارت په برخه کې سلاکار وای او د اڅد ته معلوميږي د دغه ستونزو سره سره او په دغه حالت کې چې په افغانستان کې اوس کرونا وبا تقریبا ټول افغانستان نیولی ده تر کوم ځای پورې چې نتایج شوي رپورټونه وایي او داسې مسایل تر اوسه پورې رسېدلي دي څه فکر کوئ چې عامې روغتیا وزارت باید څه ډول یو ستراتیژي غوره کړي چې وکولی شي په ښه توګه یو عامه هنګي رامنځته کړي او د دغه کرونا ویروس سره د مبارزې په برخه کې چټک او پر ځای او په وخت ګام پورته کړي تر اوسه پورې اتل صاحب ناوخته نه دی ګوري د کرونا د مخنیوي په مبارزه کې 15 ډېرې مهمې قدمونه دي چې په د منیجمنت د لحاظه سره ولي په فعلي مرحله کې د عامې روغتیا وزارت د یو ضعیف مدیریت سره مخامخ دی او نه تنها یوازې د ملک په سطحه باندې زموږ د کرونا سره مبارزې مدیریت بیخي ضعیف دی او خپل کنټرول د لاسه ورکړی اولنی شی چې ډېر زیات مهم دی هغه د یو منظم پلان موجودیت دی او په ملي سطحه د یو هماهنګۍ موجودیت ځکه چې ټول سکتورونه او خصوصا د 8 سکتوره چې ډېر زیات مهم دي دوی باید په شریکه سره خپل دغه لیډرشپ باید رئیس جمهور په خپل واک کې واخلي تاسو ګورئ په امریکا کې ګورئ په دلته په لندن کې ګورئ په ټول ځایو کې لومړی وزیر د دغه پروګرامونو عام ملت ته د دې ځواب ورکوي او د دې رهبري په لاس کې اخیستي مګر په افغانستان کې هر چا هر څوک په خپل سر دی تر څو چې پولیټیکل کمیټمنټ نه سیاسي حمایت د دې پروګرام نه ني او یو عمومي په ملي سطح باندې هم هنګي رامنځته نشي او د دې هم هنګي د فار منظم پلان ني د لومړی خدمه ده دا مبارزه نه ممکنه ده دا باید وشي دویمه دا ده چې د اوزا د فعلي اوزا یو تحلیل دی چې په دې ارتباط باندې اوس یو سروې روانه ده تقریبا په راتلونکي هفته کې شاید دا تکمیل شي چې دوه هاوس هولډ سروې شروع کړې ده چې ټول افغانستان په سطح باندې تقریبا بین المللي ادارات او زموږ ملي ادارې دا
ټول دی باندې چې موږ ته اوسنۍ وضعیت وښيي، ځکه د فعلي وضعیت ارزیابي باید وشي چې څوک سره خلک زمونږ دغه ناروغي تېره کړې ده، څومره ورباندې مصاب دي او څومره پاتې دي او څومره کسان مړه شوي دي. ځکه د یوازې د دوی هغه کوم ارقام چې وه د معایناتو په بیس باندې دا هیڅ وخت معیار کېدای نه شي، ځکه دوی په تصیف حالت کې وه. یوازې هغه څوک چې دوی ته راتله د هغوی معاینه یې کوله، مګر هیڅ وخت کانټکټ ټریسنګ نه دی شوی چې دغه ناروغ د چا نه مصاب شوی دی او د ده نه څوک مصاب شوي دي. دا سیستم بیخي شته دی نه. نو دغه سروې به هر اقل یو اندازه یو څه ورته وښي. دا تحلیل د اوزه تقریبا ډېره مهمه خبر وه. دریمه چې دی بیا هم دو باید په دغې باید کار په دې باندې وکړي، د ملک په سطحه باندې یو ملي کمیټه د اپیدمیولوژستانو باید سره راټوله کړي. تقریبا پخوا موږ دا ظرفیتونه نه لرل، خارجیانو به موږ ته کار کوو. اوس فعلا یوازې زه د مشتقي د ختیځې حوزې د نورو افغانستان سره به زه دومره ارتباط کیم یا نه، خو په شرقي حوزه کې موږ نه داسې کسان لرو چې هغه پی ایچ ډی لري په پبلک هیلث کې یا د صحت د ادارې کې، او تقریبا یو سل شپږ اویا کسان هغه کسان دي چې هغه د پبلک هیلث په برخه کې ماستریان لري د دنیا د مختلفو هیوادونو نه، او که آنلاین کړي دي او که هلته یې کړي. دا هغه کسان دي چې اوس فعلا موجود چې زه ورسره بلد یم او ممکن تر دې حده پورې زیات دي، او که ضرورت شي په زموږ په تاسو په دې باندې مطمئن یو، لکه دا اوس چې ما ته تاسو په امریکا کې او موږ په افغانستان کې یو، همدا رقم آنلاین سره کېدای شي چې د نړۍ په سطحه باندې ډېر زیات زموږ تاسو مستعد افغانان او نور تخنیکي همکاران د دوی سره کومک وکړي، تر څو هغه رهنمودونه یا دا فعلي وضعیت کې چې د دوی دپاره څه ضرورت وي چې دا ورته جوړه کړي. نو په همدې خاطر باندې د انتان د خورېدو په خاطر باندې، د مخنیوي په خاطر باندې، هغه نقطې چې واقعا عملي بڼه لري په افغانستان کې هغه باید مطرح شي، او د عمل دپاره موظفو ادارو ته باید وظیفه ورکړل شي. دویم درېمه څلورمه نقطه مهمه د روغتیایي خدماتو د دوام موضوع ده. یو خونه زموږ ټول فوکس یوازې د کورونا په سنټرونو باندې دی، در حال کې چې موږ نور دغه نور روغتیایي کوم سیستم چې موږ د پخوا نه لرلو دا بیخي د یاد ایستل شوی دی، دا بیخي قابل د استعمال نه دی، یعنی استعمال شوی نه دی. همدا مثال در کوم، درته په کابل کې موږ دوه روغتونونه د افغان جاپان روغتون چې پخوا د مقاوم توبرکلوز ناروغانو لپاره و، اوس په د کورونا ناروغانو په خاطر باندې استفاده کېږي. تخنیکي لحاظ هم دا غلطه فیصله وه، په دې لحاظ که کورونا نښه کېږي نو مقاوم توبرکلوز به داخله نشي. دویم روغتون چې د جنا روغتون و، اوس فعلا دا دوه روغتونونه دوی د دې ناروغۍ په خاطر باندې ترتیب کړي، در حال کې کله چې ایمرجنسي اعلان شي نور فعالیتونه. دا اوس په لندن کې 2 میلیونه عملیاتونه چې سلیکټیف عملیاتونه دي دا پوسپان شوي دي بل کال ته، یوازې ټول فوکس په ایمرجنسي باندې دی. نو دوی هم داسې کولی شو چې د سلیکټیو برخې پروګرامونه تقریبا یا کومه ایمرجنسي پیدا کېږي. د کابل کې موږ 3 شفاخانې لرو، د هیواد په سطحه باندې خو ایزولوشن وارډونه جوړېږي. دوی باید حداقل که نور نوې 6 شفاخانې تر 8 شفاخانې پورې به دوی یوازې د کورونا لپاره او متوفي د نور ناروغیو د تنظیم په خاطر باندې دوی باید مختص کړی وي، د هغې پرسونل ټریننګ، د هغې ترتیب تنظیم، او د خلکو خلک به نن خصوصي سکتور ته نه پرېږدي، خلکو به نن په خپلو کورونو کې بالونونه نه کېښولی، شخصي روغتونونه به نه وي. ګورې قانون دی، نړیوال قانون دی چې چېرته ایمرجنسي راځي د دې مهار کول یوازې د عام روغتیا وظیفه ده. که په هر مملکت کې خصوصي سکتور په دې کې چې دی، ځکه خصوصي سکتور کې د دې مصارف د ایمرجنسیانو مهار کول ډېره ښه خبره ده، باید دا ونه شي. نو په همدې خاطر باندې دوی باید د روغتیایي خدماتو دوام ځلي، داسې کسان دي چې یوازې کورونا یې نه مړه کوي، هر کسان مثلا د کانسر ناروغان دي، د زړه ناروغان دي، د سږو ناروغان دي، هغو ته په دې نورمالو شفاخانو کې دا خدمات نشته. نو په همدې خاطر باندې د هغې کسانو مړینه د کورونا د ناروغانو سره یو ځای تقریبا اوس یو ځای شوی، ځکه د مرګ مړینې اندازه هم زیاته ده، ځکه نورمال خدمات متاسبه شوي. دلته باید دغه کمیټه کینه او د نورمالو روغتیایي خدماتو په دوام باندې چې هم کورونا ځانګړي پروګرام او نورمال خدماتو باید په منظم شکل باندې دوام پیدا کړي او د دې نه استفاده وشي. د مور او مرګ مړینه دا اوس زیاته ده، هغه خدمات چې باید د ولادت نه مخکې او د ولادت نه وروسته ترسره شي هغه اوس بیخي ترسره کېږي نه. او آخري نقطه چې ده هغه د کمیونیکیشن او د یو ښې محاورې موضوع ده. ګورئ 50 تر 90% کسانو پورې موږ تاسو ویلې چې دا یا خفیف اراض لري او یا اراض نه لري، دا خپله کېږي. زمونږ روغتونونه او صحي مراکز دغه د 10% په خاطر باندې چې هغه اکسیجن ته ضرورت کېږي، مګر د 90% بیخي اګنور شوي.
په دې خاطر باندې باید موږ یو منظم کال سنټر هم په مرکز کې او هم د ولایتو په سطح باندې دا کال سنټرونه جوړ شي چې دغه ځکه مریض خو وخت نه لري ناروغ وخت نه لري چې څه وخت دا ناروغي د دې تلیفون شمیرې باید واضح معلومه وي چې هر وخت دا خلک مشوره وکړي ډاکټر ته چې زما دغه پرابلم دی زما دغه راز دی او دوباره بیا د ډاکټر د خوانه تعقیب شي او څلورویشت ساعته خلکو ته د روغتیایي مشورو سیستمونه باید موجود وي د همدغه موضوع ده چې دوی نه پوهېږي چا ته لاړ شي چا ته وژاړي د چا نه مشوره والي همدا ده چې څوک چې په څه رقم باندې پوهېږي دلته غلط عقیدې موضوع ته راځي په ایران کې تاسو ولې چې د اوه سوه نه زیات کسان د الکولو په څښلو باندې چې دی مړه شوه میتایل الکول څښلي وه په افغانستان کې همدا اوس چې څومره چې زه خبر یم د مسواک اوبه خلکو وڅښلې شمکه خلکو وڅښلو ځینې لیمو ادرک بل څوک چې په څه رقم باندې پوهېدو یوناني هغه پکې خپل بزنس وکړي او پروګرامونه په مخکې لاړ تاسو ول د چا کی ملکوزه راغی هغه په څه رقم باندې دا پروګرامونه افغانستان یو د لابراتوار د انسانانو یو لابراتوار ډیره مننه کوم ډاکټر صاحب ډیره مننه بلې موضوع تر ازما تاسو په خپل خبرو کې هم ورته مخکې اشاره وکړله هغه په ټولنیزو رسنیو کې یو نوی جنجال په دې وروستیو کې لیدل کیږي چې هغه د یو رضاکار ټولنې یا د ایما ده چې له همې روغتیا سره ده په دې اړه تاسو معلومات څه دي ایما ترغیب څومره چې زه د ایما نه شناخت لرم ایما یو رضاکار ټولنه ده چې په لومړي ځل په افغانستان کې د رضاکارۍ دغه نیت او مراد او سیستم را ژوندی کوي نه تنها یوازې د صحت په برخه کې د معرفت په برخه کې په نورو خیر ښېګڼو پروګرامونو کې هر وخت د خلکو سره دوه لاسنیوی کړی کله چې داسې یو وخت راغی چې په افغان جاپان شفخانه کې ځینې ډاکټر صاحبان مصاب شوه معیوب شوه دغه شفخانه د سقوط پاته وه او د مریضانو چغې هم زیاتې وختې نو د عامې روغتیا وزارت سره دوی په تفاهم کې دا وپتهله چې د دغه شفخانې ټوله رهبري ایما ته پرېږدي د دې جمعیت اصلاح ټولنې ته پرېږدي اغو سره ډیر تکړه او با استعداد متخصصین کو چې دوراغه پر ځاکار ډول بدون د کوم امتیاز نه دوراغه د شفخانی رهبری ځان سره وخت او دغه شفخانه ستاندارډونو ته برابر کړه کله چې دا شفخانه او خدمات به ته نورمال شو خلک را تقریبا په شفخانی ظرفیت سل بستر او دوه کې 200 وته ځونیم سو پورې د خدمات تنظیم کړه جوړ کړه مګر په دې اخر کې لکه مخکې مشتاش ته درته ویلې دا کوم شخص چې دوی راوسته او د روغتون رئیس کړی دی سلطانی په نامه دا سلطانی پرحال موجوده وزیر د ورور سره یو ځای د کله چې څلور کاله مخکې د کابل د ښار نه موږ معتادین راټولول او د فینکس په کمپ کې کله دغه د خارجان نه کله چې ووتل امریکایان وتل د فینکس کمپ ډېر یو مجهز دی او تقریبا د افغانستان په سطح د تیاری کې نستل یو ډیر مجهز امکانات درلودل چې وزارت دفاع کې د هغې تجهیزات لسته دا شخص د دې شفخانې رئیس و د دې شفخانې ټول تجهیزات د شپې د خوانه دوی غلا کړل یو متر تقریبا داسې کیبلونه د دې شفخانه کې موجود و چې یو متر $3000 قیمت لري دوی په کرین باندې دا کیبلونه راوستل تقریبا یو 150 سر کنډیشن او یو اته موټرسیکل نو هغه لسته ټول مکمل په امر روغتیا وزارت کې شته دا د پرحال وزیر ورور او دوی دا په شریکه سره وستل او غلای کړ کله چې د عام روغتیا وزیر د دونه تایقات شو کړ او دوی په برطرفي باندې شروع کړ دوی بیا مظاهره وکړه چې هغه ورور یې ځان تکي جوړ کړ د پناهندګۍ او سپیلن په کاناډا کې اوسېږي دا سلطانی ټول ملامتیان په هغه ورور شو د دې تحقیق ورته اوس هم ملته په تفتیش کې شته تاسو کولای شئ چې بیا تاسو د سرسې ولرې هر څه وګورئ دا کسان د پدغلا او د فساد په تور باندې متهم او دا یو مستره مکمل یو باندو چې دور مرفق شو هغه فساد والا نن راځي د دې شفاروختون رئیس مقرری او هغه بیا په دې افغان تیبي ټولنه چې هغه په واقع خدمات تر سره کړی دي هغه په فساد باندې متهمي خبرې کتا شو کوي یو خبره تر بلې خبرې پورې نه کیږي ورته فساد شته وي ممکن ای مګر مشخص دانشي ویلې ځکه چې سند ملي دغه کسان راوستل دی یو عقدې د مخنه دی یو فکری عقدې ده یو پخوانی عقدې نه دی یو عقیدتي عقدې د مخنه ځکه چې دا اکثره ټول پښتانه دي د عام وسنه اداره کې څوک پراش کړي دوی پام دې نامو باندې راغلي دي
چې دوی یو ډله د افغانستان په تحصیل دي ځکه نفرین د خدای د پاغه چا باندې شي چې هغه د ژبې د تعصب په سیګرځي د قوم د تعصب په سیګرځي د مذهب د تعصب په سیګرځي ور افغانستان کې هندو مشته افغانستان کې مسلمان مشته افغانستان کې سکه مشته د مختلف اديان شته پښتون زما ورور دی تاجک زما ورور دی هزارم زما ورور دی پښین مګر دوی د پښتو د نوم سره یو مطلق یو ډول حساسیت لري دوی نه افغانستان پیژني دو افغانستانی دي پوښ کنه چې ځان ته خراساني وایي دوی د پښتو او د افغانستان د نوم سره حساسیت لري د دوی سره چې څوک دغه مفکوره دي چې د شپې ما ویل چې دوی د دفتر نه چې کوم تماس چې دوستانو موږ سره نیولې تقریبا د شپې بعد اته بجونه راټولېږي دوی په دې تصمیم نیسي چې سبا ته څوک لري کی بل سبا ته څوک لري کی د دې ټول هغه اقدامات تر اوسه پورې اوږدوي دي په دغه سي د کورونا وبا دي وایروس په حال کې دا تاسو څنګه ارزوي چې بیا دې هم تاسو ته کار وشي حال دا چې یو بشري مرستې ته ضرورت ده او دیو ډاکټر یا د عامه روغتیا وزارت او مسلکي او اخلاقي وظیفه ده زمنګ هيله د جناب د جمهور رئیس نام ده ځکه هغه د خلکو په جوړو کې محبوبیت لري تاسو غوري اکثریت پروفایل ته شته تاسو لار شي د دا اکسونه دی دا یو اسکات دا خلاص کړي د زری اکس د خلکو پر شوی ټول پروفایل کې هم ده نو زه په دې باندې مطمئن یم استادات هم د افغانستان یو با شخصیت انسان دی ځکه په تقسیماتو کې د وزارت استادات ته رسیدلی او استادات هم په بل څوک نه و د معرفي کړي نو زه په ډیر قدر او عزت سره خپل جلالت ما بولس مشر ته دا خبره کوم او استادات چې د افغانستان د ازادۍ په خاطر مبارزه کړې دته دا موضوع یادورنه کوم چې په افغانستان کې ډیر زیات کډرونه دي همته موجود ډیر زیات کډرونه دي ډاکټر صاحبان اتحاد سره د تماس کې شي د افغانستان ملي شخصیتونه دي د دو سره تم یو خه مدیر چې د تعصب نه پاکي د فساد نه پاکي او واقعا یو مستعد سره د دې وزارت لپاره را معرفي کی او زه په دې باندې مطمئن یم چې دا رائے نشي اخستلې ځکه کداغه حالات دین دغه وز دومره کانفلیکټونه دي دغه حالات خو دومره به وکړي چې تر هغه وخت پورې به دا موجوده سیستم هم د خراب د دې لپاره لازم ده زما ورته شخصي مشوره هم ده ځکه چې پاغي وخت کې چې زه وزارت کې په رهبری ساته کې د موږ د خارجه ارتباط رئیس و مقصد یې ځای کار کړي زما ورته د ورور په شکل د یو همکار په صفات باندې دا توصیه ده چې د تعصب نه د کار نه اخلي د غدو نه د کار نه اخلي ځکه دوی ولیدل چې د دې په مخ کې لاس پنځه شپږ وزیران تیر شو دا هم نه پاتې کیږي سبا دا هم زی دا باید داسې یو مثبت قدم یو مثبت یادګار ځانته کیږي چې د یو سمبول په شکل حساب خلک سبا یاد کی چې واقعا ډاکټر رسمانی ډیر یو تکړه او با استعداد شخص او دوه عمره مثبت کارونه کړی دا څنګه چې خلک په داسې نوم باندې یاد کی چې بیا د موجوده سیستم فلانه سیستم هم د خراب کې دام د خراب کې یا د یو ډاکټر په صفات باندې هغه څه چې مونږ د فراغت نو ورسته د قرآن کریم باندې لاس شي او سوګند هم یاد کړي چې بدون د تعصب نه بدون د ژبې د تعصب نه بدون د مذهب د تعصب نه انسان ته په احترام بشر ته په احترام سره د خدماتو په بهبود کې وکړ کوي باید په ما قسم باندې عمل وکړي د تعصباتو نه تیر شي تخنیکی ټیمونه راو وړي دا غوښ سره مشوره وکړي او د روان بحران باید په لومړي قدم کې روان بحران او په دویم قدم کې موجوده روغتیایي خدمات او سیستم باید ستاندرد او منظم بلې پښتنه تر ازمه ډاکټر صاحب مخکې پښتنه څخه یو یادونه کوم قدرمن دونکو د ګام میډیا د ځنګړی مرکه د کورونا وایروس سره د مبارزې او ستونزو په اړه چې په هیواد کې دی ځنګړې شوې ده ما سره په دې بحث کې د روغتیا وزارت خانه سلاکار ډاکټر باز محمد شیرزاد لندن څخه پر لیکه ده دغه بحث په ژوندۍ بڼه باندې تاسو ګورئ کچرته تاسو هم پښتنه لري په دغه مورد باندې کولای سم سره شریک کړئ من کوشش کوم چې د خبرونه په لړ کې خپل قدرمن ملما سره شریک کو ډاکټر صاحب زه بلې پښتنه تر ازمه د صحی خدماتو د ارزې په برخه کې د غیر دولتي مؤسسو یعنی غیر دولتي صحی مؤسسو او رضاکار ټولنې ونده څنګه ارزوي طبعاً ګوره د کورونا سره مبارزه یو مغلقه مبارزه ده او دا یوازې د امن روغتیا وزارت نشي کولای تر سره کی په دې کې د همکارو ادارو د نړیوالو رضاکارو ادارو د مؤسساتو شخصي د دولت ملي او بین المللي ادارو په ټولو په شریکه ما انګي سره کولای شي چې دا مخ باندې ووزي
او په عین وخت کې د خپل دولت د مختلفو سکتورونو چې هغه د اوقاف دی، د معرف دی، د امنیت دی، د پیښو سره د مبارزې اداره ده، د سلیم میاشتې اداره ده، شاروالۍ محلي ارګانونه، دا ټول په شریکه سره چې هر یوې په یوه برخه کې مسؤلیت لري د خلکو د هوساینې او د مرض نه د ساتنې په خاطر باندې دوی باید په شریکه سره کار وکړي. دلته زه یو مثال تاسو ته درکوم چې فعلي د کورونا وضعیت موږ ته ډېر درسونه را زده کړل. هغه داسې چې تقریبا په دې 1300 کالو کې تاسو ول چې د کاغذ پر مخ همیشه هر څه جوړ و، مګر نن موږ عملا ګورو چې موږ یو اکسیجن نه لرو، موږ عملا ګورو چې موږ د دې ظرفیت نه لرو چې حتی محافظتي وسایل خپله تولید کړو، موږ د دې ظرفیت نه لرو چې خپلو هغه و خطرناکو ناروغانو د وینټیلیټور چې کوم د هغې نس د هغې چلول او د هغې موجودیت په سیستم کې موږ ولرو. ګوره دا ډېر هغه چیلنجونه دي چې هیڅ وخت د تیارې لاندې پاتې او دې ته توجه نه وه شوې. دغه اوس د خصوصي سکتور ونډه په دې وخت کې دا ده چې هغه ناروغان چې هغه دولت د هغې د تداوي ظرفیت نه لري، لکه د زړه ناروغان، لکه د عصبي، د هغه کسان چې هغه نیورو سرجري ته ضرورت لري یا په دماغ کې تومورونه لري، هغه ناروغان چې هغه پښتورګو تبدیلېدو ته یا نور په مختلف بخشو کې چې دولت هغه برخې نه لري، په دې وخت کې د دوی ونډه دا وه چې دوی په دغه برخه کې موږ سره کار وکړو. د کورونا مبارزې کې بین المللي همکار موسسات ګوري چې د دولت په کوم نقطه کې ضعیفه دی، په کوم ځای کې په رهبري برخه کې، د منیجمنت په برخه کې، د تخنیکی د ډاکټر صاحبانو په برخه کې، دغه ټول دوی کولی شو لکه دغه د ایما چې را ودانګل او په تخنیکی برخه کې د ډاکټر صاحبانو په برابرولو او د کورونا پر منیجمنت په یو روغتون کې برخه واخیسته، دغه رقم د دوی ټولو شریکه مبارزه کولی شي چې د انسانانو په ژغورنه کې ډېره زیاته ونډه ولري. تاسو وګورئ کوم اصلاحات چې مثال په پاکستان کې د صوبه سرحد ټول نفوس تقریبا د افغانستان کې درته، په ټول صوبه سرحد کې تقریبا درې روغتونونه دي چې هغه لیډرډنګ دی، د خیبر هسپتال دی او میډیکل کامپلیکس دی، دا درې دولتي روغتونونه دي او دوه خصوصي، یو د رحمان روغتون دی او یو بل روغتون دی. تقریبا په ټول صوبه سرحد کې دغه 5 روغتونونه هر څه ټول خدمات سره تنظیموي، مګر موږ دلته په افغانستان کې یوازې په 14 روغتونونه لرو. ټول روغتونونه کې مشابه خدمات دي چې دوی دا باید تخصصي روغتونونه وي، من او هغه باندې خدمات ارزش په افغانستان کې په نورو دنیا کې چې متخصص کیږي هغه په روغتون کې مقرر دي. په افغانستان کې چې کله متخصص شي هغه وزګار شي، ځکه شفاخانه کې یا باید ټرینی یا باید ټرینری، د کابل په روغتون کې یا په افغانستان په روغتون کې د ټریننګ پروګرام روان دی او دا ته پروګرام هم ناقص دی، دغه باندې باید د سر نه کتنه وشي. هغه متخصصین چې فارغ دي ټول وزګار دي، او هغه چې محصلین دي هغه دومره تجربه نه لري چې د دې ناروغانو درملنه وکړي، تداوی وکړي. نو په دې ارتباط باندې باید چې د ټریننګ برخه او د متخصصینو او اکسپرت کسانو برخه باید دا بیل شي او همدا اعلان دی چې خلک جنمن کیږي هم د اقتصادي پلوه او خلک زیاد دی او نه په هر ډاکټر صاحب تاسو په خپل خبرو کې bale مننه ډاکټر صاحب تاسو په خپل خبرو کې د غیر دولتي صحی مؤسساتو او رضاکار ټیمونو او بیا د عامه روغتیا وزارت یعنی د رسمي دولتي نظام دولتي ادارې په اساسیتوب یو واټن رامنځته شوی ده، دغه واټن د لمنځه وړلو او د بیا اعتماد د فضا د رامنځته کولو په خاطر باندې څه باید وشي؟ په سیستم کې موږ ګورو چې مفسد خلک تر اوسه پرې مشته، دا چې کسان اوس ګورو چې کله چې لومړی ځل ډاکټر صاحب سهیلا صدیق د طالبان د تک نه وروسته وزیر شوه، دغه کسان د وزارت ته د امریکا وزارت ته راغلي، تر اوسه پورې موجود دي په لوړو چوکیو یا د رهبرانو د ارتباطاتو یا د زوراورو او یا د وکیلانو په سلسله باندې تر اوسه پرې په دې سیستم کې پاتې دي. فاطمی صاحب ته هم دوی کمپاین کولو، بیا د هغې نه وروسته ډاکټر صاحب سوریا دلیل ته هم دوی کمپاین کولو، ډاکټر صاحب وروسته اوس اوسنی وزیر ته هم دوی کمپاین کوي. دو ټول تقریبا د سیستمونو اجاره په شکل نیولي،
او د خپل موقف د ساتلو په خاطر باندې چې څو وي هغه کې زما هیله دا ده چې ټول سیستم د سر نه وارزول شي او کوم کسان چې تخنیکی کسان دي باید سیستم ته راشي د واسطه راغه پورې چې د واسطه سیستم موجود وي راغه چې د فساد سیستم موجود وي هیڅ وخت زموږ سیستم نه ستاندرد کیږي او نه خپل ځای ته راځي په همدې خاطر باندې ډېر زیات اکسپرت کسان لرو په داخل د مملکت کې او بهر د مملکت کې دا باید جذب شي یو وړوکی مثال به زه درکړم همدا اوس د ډاکټر صاحب حیدر په نامه یو شخص دی دلته په لندن کې ماستري وکړه د آی سی یو په بخش کې د ایمرجنسی ریکوري په بخش کې هغه د امر روغتیا وزیر د خوانه دعوت شو چې په افغانستان کې جذب شي سیستم ته او په افغانستان کې نور ډاکټر صاحبان ټریننګ کړي تاسو پوهیږئ چې دم مهال د امر روغتیا وزارت د ایمرجنسی د پروژې مسؤوله چې کومه یوه ده هغه د غاښونو یو تکنیشن ده د تقریبا شپږ میاشتې دا ډاکټر صاحب یې وزغولو چې دا اسناد راوړه او دا اسناد راوړه یو د غاښو تکنیشن یو چا چې په لندن په اروپا کې په سړی په اسانۍ ډاکټر چې په لندن کې په اسانۍ څوک نه ډاکټر دي ځکه چې د دې چنډ نه چې تیریږي ډېر زیات مشکله خبر ده او دې تخصص په انګلستان کې کړی خو څه د هغې نه د دې شخص وخت ضایع کړي ډبلیو ایچ او چې کله خبره شوه د روغتیا نړیوال سازمان نو عاجل ډاکټر صاحب حیدر خپل ځان سره جذب کړی اوس هماغه ډاکټر صاحب حیدر د آی سی یو پروژې ته همدې ډاکټر صاحب ته او د روغتیا وزارت ټول پرسونل ته اوس درګرد مصروف دی ټریننګ ورکړي یوه ورځ په مزار کې یوه ورځ په کندهار کې یوه ورځ په ننګرهار کې په ټولو ولایتو کې چې تر څو زموږ ډاکټر صاحبانو ظرفیت د وینټیلیټرو په استعمال او د هغې په نصب په دې سیستم کې چې دی ټرین کړي چې څنګه دوی ته استفاده وکولی شي نو په همدغه شکل باندې ډېر زیات کسان دي د نړۍ په سطحه باندې موږ یې لرو ظرفیتونه دي تر هغې پورې چې دغه ظرفیتونه را جذب شي سیستم ته زموږ سیستم بهبود نه پیدا کوي نو دغه اول باید په مدیریتي بخش کې موږ سالم اشخاص ولرو په دویمه قدمه کې تخنیکی ظرفیتونه باید د عامه روغتیا وزارت ته را جذب کړو تر څو دا تخنیکی ظرفیتونه د دولت مشرتابو په دې قانون کې کومه بودیجه چې موږ ته راکول کیږي ډیره کمه بودیجه ده تقریبا د 40% هم د افغانستان د ملي بودیجې نه کمه بودیجه د عامه روغتیا وزارت ته ورکول کیږي ځکه چې په 25% دغه بودیجه د دولت لپاره او 15% زموږ بودیجه د بین المللي دونرانو د کومک په وجه باندې وسپاره ده تر اوسه پورې رهبری په دې شل کالو کې په دې ونه توانېدل چې د دولت رهبری په دې قانون کې چې هغه کوم بودیجه چې دوی ته لازم ده چې ورکړي ځکه چې کوم بودیجه ورکړم ده اول ته دارکاتی سیستم دومره مغلق جوړ شوی دی چې دوی هیڅ وخت په خپل بودیجه مصرف باندې مشکلات دي یو د هغه څوک چې د موسسې د لپاره مقرر دی هغه صلاحیت د دې لري چې تر 5000 ډالر یا 2 نیم لک افغان مصرف کړي مګر څوک چې د دولت د خوانه رئیس دی هغه د دې توانایي نه لري چې 5000 افغانۍ په خپل صلاحیت مصرف کړي ګورې دلته داسې قیودات داسې بندونه جوړ شوي تر څو چې سیستمونه اصلاح نشي تر څو چې مفسدین سره ورک نشي او تر څو چې تخنیکی کسان سیستم ته راجذب شي زنه تر هغه واځي د عام روغتیا وزارت بلکې زموږ ټول ادارې به هم دغه رقم پرتی او افغانان به احتیاج او محتاج سیستم کې پر ډیره مننه کوم د پای شیبوت نزدیکی ګو دوه ورستی پختنه لرم یو پختنه دا ده چې تاسو د غوستی گزارشونه چې اور او تقریبا وای چې کرونا وایروس هغه او شته رسیدل دا او د هغه پیک څخه مخ په خطر روانو په افغانستان کې د عربانه څوایس او بل پختنه دا ده چې ولست لپاره تاسو وینات څه ده چې سربیره پر دغه ټول ستونزو سره سره ولست باید کوم کارونه وکړي بالکل دا خو ډیره یو معقوله پختنه ده اوسنی وضعیت به موږ ته تقریبا کومه سروې چې په جریان کې ده د دې سروې د جریان نه به وروسته موږ پوه شو مګر هغه څه چې اوس فعلا دو وایي د هغې سره موږ قطعي صورت باندې موافق نه یو ځکه چې موږ روزمره ګورو دو خو د 200-300 واقعیت ښیي او که تاسو وګورئ د دولت ظرفیت تر اوسه پورې د زرو ټیسټونو نه پورته نه دی د ټیسټ په رابطه باندې مې یو ډېره هغه موضوعات چې موږ ته د مرکزي لابراتوار نه رارسېدلي ډېر دردونکي قصه ده هغه دا چې کوم ریجنټونه چې هغه راوړل کیږي او د افغانانو ټیسټ قربان کیږي هغه د اسلام آباد او د ایران د شفاخانو نه غلا شوي ریجنټونه دي
چې هغه ریجنټونه په بیا په پایپونو کې او په بوجیو کې راوړل کېږي داخل د افغانستان ته، دلته بیا د سر نه په منظمه قطیو کې او آیس پکونو کې ځای په ځای کېږي. دا مې روغتیا وزارت ته یخ راوړل کېږي چې دا دی موږ منظم راوړل. دا چې نتیجه نه ورکوي، تاسو ولیدل تحقیقاتو موږ ته وښودل چې هر څوک چې کورونا دی هغه کورونا نه ښیي، او څوک چې کورونا نه دی هغه ته ریزلټ ورکوي چې ته کورونا یې. علت همدا چې د دې سپیسیفیټي او د دې هغه حساسیت او د دې هغه منفي سپیسیفیټي دواړه چې دی ستاندرد نه دي، ځکه دا باید که چېرته پوښتنه دې نه وشي چې تا د کومې لارې نه راوړه، په کوم پرواز کې دې راوړه، د کومې لارې نه په کوم یخچال کې دې راوړه، ځکه یو تولید چې استعمالیږي د پی نه تر پی پورې باید کنټرول شي، د پروډکټ نه تر پیشن پورې، د کوم ځینې چې دا تولیدیږي څنګه راواخیستل شو، په کومه تیاره کې، په کومه درجې حرارت کې، د دې انوایس چېرته ده دا خبرې نشته. هماغه کیټونه چې راوړل کېږي مرکزي لابراتوار ته، بېرته د مرکزي لابراتوار نه ایستل کېږي، بېرته په هماغه شرکتو دوباره خرڅېږي. دا یو ډېر منظم موضوع ده. دا لکه پژواک خبري اژانس یو منظم تحقیق وکړي د وینټیلاټورو په ارتباط، همدغسې یو نظارتي ادارې ته ضرورت دی، او عملا دغه ناروغان ورباندې خرڅېږي. همدا بېرته خصوصي سکتور ته وړل کېږي. تقریبا زما په یاد دي چې درې میاشتې مخکې چې کله وزیر صاحب دا بیانیه ورکوله، د لابراتوار د فساد موضوع مې یادولي کړه، او دا یو مستنده موضوع ده. نو هدف مې په دغه ارقامو باندې و. دا کوم ارقام چې اوس ارائه کېږي د مړینې او د مصابیت، دا ارقام درست نه دي. که موږ د افغانستان 350 شپېته ولسوالیو ته زنګ ووایو، پاره ولسوالۍ کې د ورځې یو دوه څلور په همدې وجه باندې مري. زموږ د مړینې واقعیت هغه چې دې ته لایف اوتوپسي وایي، موږ به که تاسو پوښتنه وکړئ د هر ولسوال نه هغه به درته ووایي چې د دې کورونا په وجه د دې په ولسوالۍ کې څومره شوي، او د اصلي ارقامو د په افغانستان کې چې کوم لابراتوارونه په خصوصي سکتور کې دي، خصوصي روغتونونه، که د دوی نه پوښتنه وشي چې څومره مریضان دوی بستر کړي، څومره ټسټونه یې کړي، دغه دواړه یو ځای شي، د افغانستان د عامې روغتیا وزارت سرویلانس سیستم دومره قوي شي چې یو لینک ولري د خصوصي سکتور سره، نو موږ ته به د اصلي واقعیاتو ارقام ولیدل شي. موږ په دې خاطر چې ارقام نشته تر اوسه پورې، موږ دا وایو چې موږ پیک ته نه یو رسېدلي، ځکه 20% خلک زموږ په ښارونو کې او 80% خلک زموږ په اطرافو کې ژوند کوي. نو په همدې ارتباط باندې تر اوسه افغانستان، پاکستان، هند دا پیک خواته روان دي، تر اوسه پورې زموږ د پیک نه نیو شوی. دا کومې خبرې چې دي دا یوازې کمپاینی خبرې دي. زموږ خلکو ته توصیه دا ده چې خلک باید د هیچا په تمه نه شي، او هر څوک خپل منیجمنت په خپل لاس کې واخلي. د ماسک استعمال باید حتمي او جبري دي. دا مهمه نه ده چې ته N95 ماسک او ډېر مدرن ماسک ولري، یوازې د تکې نه چې تقریبا 4 یا 5 پوخه ولري دوی ځان سره وګنډي، او د سهار کې استعمال یې، د شپې دوباره بیرته ومینځي او استعمال یې کړي. د په اجتماعي فاصله تر ممکن حد پورې چې څومره دوی کولی شي چې مراد کې، او په غټو اجتماعاتو کې باید د ګډون نه مخنیوی وکړي، او شخصي حفظ الصحه چې د هغې په مراد کې باید دوامداره خصوصا د لاس مینځل ډېر زیات مفید دي چې تر اوسه پرې ګټه والي، او که چیرې دوی بیا د کوم ناروغ مراقبت کوي نو په هغې صورت کې د N95 ماسک استعمال بیا حتمي دی، ځکه چې هغه کوچني ذرات هم نه پرېږدي چې ورته راشي. عمومي خلک که هر څومره موږ کوشش وکړو، عمومي خلک قرنطین موضوع مشکله ده، خو په فعلي حالت کې هغه څوک چې د زړه تکلیف لري، د شکر تکلیف لري، تنفسي ناروغیانې لري او نور متعمه امراض لري، د دې خلکو قرنطین حتمي دی. نو که چا سپینسرې مور یې، پلار یې، ورونه یې، خویندې یې د وینې ناروغۍ لري، سرطان ناروغۍ لري، دو په علاحده کوټه کې قرنطین کې، دو ته ټول سهولتونه دوی دې نه پرېږدي چې عامه نوره ټولنه کې سره حالت واخلي، تر څو چې د دې واکسین راځي، تر څو چې د دې درمل راځي، یو وخت به ونیسي. دغه هغه وقایوي نقاط دي چې نوره هیڅ چاره موږ نه لرو، تر څو چې زموږ سیستمونه جوړیږي نو تر هغې پورې وخت شته. د یوازې دغه وقایوي قدمې او د دې مراد کولی شي چې زموږ خلک وژغوري. نور ساتره الله تعالی سره ده، رحم وغواړو، د خلکو همکاري وغواړو. ډیره مننه ډاکټر صاحب چې موږ ته مو وخت راکړ او پر دغه بحث کې مو برخه واخیستله، جزئیات له موږ سره شریک کړل، هغه کومې ستونزې موجودې وې کور ودان، او مننه کوم. تاسو نه هم ډېره زیاته مننه، او زموږ لیدونکو او اورېدونکو د حوصلې نه مننه.
ډیره مننه قدر مولیدونکو دغه بحث و چې د آب روغتیا وزارت په اړه باندې خصوصا د کرونا ویروس سره د مبارزې او د ستونزو ته ځانګړی شوی و چې له ما سره ښاغلی ډاکټر باز محمد شیرزاد صاحب د آب روغتیا وزارت پخوانی سلاکار چې لندن څخه موږ سره په لیکه او په بحث کې برخه درلودله. هیله ده چې دغه بحث مو خوښ شوی وي. تر راتلونکي بل بحثه پورې چې بیا ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم تاسو پولیس څښتن ته لاس پارم. پاک کلامه باسئ.